تغییر شوی ده. افغانستان کې د سولې اعلان تر عنوان لاندې د سعودي عربستان په کوربتوب د پاکستان او افغانستان د علماو ګډ کانفرنس د یو پریکړه لیک په صادرولو سره پای ته ورسېده. په دغه شپاړس مادهیز پریکړه لیک کې د دواړو هیوادونو ګډونوالو علماو په افغانستان کې روانه جګړه ناروا وبلله او د سولې او مذاکراتو له پروسې خپل ملاتړ اعلان کړ. په مکه کې پاکستانی او افغان علماو ګډ کانفرنس کې د افغانستان د علماو مشري د افغانستان د حج او اوقافو وزیر ښاغلي محمد قاسم حليمي کوله. د علماو دغه کانفرنس کې د شوي پریکړو په اړه د ښاغلي محمد قاسم حليمي سره چې په مکه کې د سکایپ له لارې یوه ځانګړې مرکه لرو ملتیا مو کړې. وزیر صاحب ستړی مشي، بخیر راغلي خپرونې ته. خیر شي، مننه تاسو ته او د افغانستان ټولو هغه کسانو چې دا برنامه وینې ټولو ته احترامات او سلامونه. الله تعالی دې وکړي چې ټول هر نوع مصیبت د تروریزم نه مصیبت او د کرونا د وبا له مصیبت نه په امن کې اوسي. مننه. غواړم پوښتنه وکړم ښاغلی حليمي، چې نوې خبره یا هغه مثبته خبره چې په دې کانفرنس کې په دې پریکړه لیک کې شوی وي څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، مننه کوم جناب بختیار صاحب. دا کانفرنس په تیرو شلو کلونو کې اولین ځل و چې د افغانستان او پاکستان علما په دې باندې سره یوې نتیجې ته رسیږي چې دغه جنګ په افغانستان کې دا د اسلام د اصولو خلاف جنګ ده، دا جهاد نه ده او دا د مسلمان وژنه ده. موږ په جاکارتا کې هم یو مجلس درلود دوه کاله مخکې چې بوګور کانفرنس و، هلته هم د پاکستان علما له موږ سره په کانفرنس کې وویل په هغه صراحت باندې او په هغه موقف چې نن لري دوی دوه کاله مخکې دا موقف نه و. موږ له دوو کلونو را دېخوا موږ په هلې ځلې کولې تر څو دغه کانفرنس په کابل کې یا اسلام آباد کې او یا هم په مکه مکرمه کې دا کانفرنس وشي چې بالاخره د رابطې عالم اسلامي تر رهبري لاندې دا کانفرنس په مکه کې وسه. نوی شی په کې دا و چې د پاکستان ټولو هغه علماو چې پنځه کسه له پاکستانه هغوی ویناوې درلودلې د تقي عثماني په شمول او طاهر اشرفي چې مخکې به تاسو پوهېږي چې مخکې به افغانستان کې همیشه د فتواو خبره کوله، اما اولین ځل چې هغه ویل چې دا جنګ د مسلمانانو په ګټه نه ده او دا ورور وژنه ده. همدارنګه تقي عثماني د نړۍ مشهور عالم ده او پاکستانی دی، هغه هم خپلو خبرو کې په دې تاکید وکړ چې دغه جنگ د مسلمانانو په ګټه نه بلکې د اسلام د نامدي او د مسلمانانو په تاوان باندې ده. ښاغلي قادري چې د دیني چارو وزیر ده او قبله ایا چې د علماو شورا وزیر ده، هغوی هم خپل وار سره په ټینګار باندې وویلي چې دغه جګړې د اسلام لپاره بدنامي ده او دا د مسلمانانو ترمنځ تفرقه ده. د موږ لپاره نوی شی په کې دا و چې د پاکستاني علماو موقف له پخوا نه په نوې درجې تغییر شوی ده، مثبت ته د افغانستان په ګټه باندې ده. هغه موقف چې د پاکستان ځینې علماو مخکې د افغانستان په ضد باندې فتواګانې ورکولې، نن هغه علما په همدې کمیټه کې ناست و او نور علماو خبرې کولې. اخیری ځل چې تاسو ته په یاد یې حمیدالحق د مولانا سمیع الحق زوی د افغانستان په ارتباط باندې څه خبرې درلودلې، ولې پرون هغه هم په همدې کمیټه کې ناست و او نور هم د علما و حنیف جلندری و او مختلف علما هلته ناست و چې د هغوی موقف پخوا اصلا په داسې ناستو کې د ځان لپاره دعار سمه ده. ښاغلی حليمي، یو بله خبره دلته یو باریکي شتون لري. په افغانستان کې روانه جګړه ناروا بلل شوې ده. زما سوال دا دی چې د دې په ځای چې وایي د افغانستان جګړه ناروا ده، دلته دواړه خواوې په دې نارواتوب کې راغلي دي، ولې داسې په دې پریکړه لیک کې نه دي راغلي چې د طالبانو جګړه د نظام او د افغانستان د حکومت پر وړاندې ناروا ده؟ ښه، موږ په هغه پریکړه لیک کې هم واضح دي او ما په خپله وینا کې هم ویلي چې دا جګړه د موږ له طرف نه انتخاب او خیار نه ده، دا یو تپل شوې جګړه ده. البته کله چې د جګړې نوم اخلو د جګړې طرف معلوم ده، د رابطې عالم اسلامي رئیس چې هغه یو ډېر لوی شخصیت ته په اسلامي نړۍ کې او همدارنګه په سعودي کې یو مهم شخصیت ته، هغه په ډېر وضاحت سره وویل چې په افغانستان کې د جګړې دپاره یا د اسلامي د اسلام تر نوم د جګړې د اسلام تر نوم تر لاندې د جګړې لپاره هیڅ نوه بهانه نه ده پاتې. موږ طبیعي خبره ده جناب بختیار صاحب چې د موږ محللین د موږ مطبوعات باید په دې باندې پوه شي چې ځینې نقاط چې هغوی په صراحت باندې شاید خپل مشکلات ولري، ولې په مجموع کې د جګړې نوم چې اخیستل کېږي د جګړې طرف
افغانستان نه ده، جګړه افغانستان حکومت نه ده شروع کړې، په افغانستان باندې جګړه تپل شوې ده. هغه کسان چې هغوی په افغانستان باندې جګړه شروع کړې، له بیرونه پرې تپل شوي دي، دا جګړه پرې تپل شوې ده. موږ د دفاع په حالت کې یو، هغوی معتدیان دي، هغوی تجاوز کوونکي دي، هغوی همیشه په انفجار او انتحار کوي. دغه جلسه او دا کنفرانس په واضح ډول د افغانستان د حکومت لخوا نه و، او د پاکستان او د سعودي له علماو سره و. حليمي صاحب، ولې بیا په دې یو ماده کې داسې نه دي راغلي چې د طالبان لخوا نه روانه جګړه د جهاد په نوم د افغانستان د حکومت پر وړاندې ناروا ده، ځکه د افغانستان اسلامي دولت دی او اسلامي حکومت او نظام دی، داسې کوم څه راغلي دي مشخص؟ بلې بلې، د قطعنامه کې یا پرېکړې لیک کې په ډېر واضح ډول ویل شوي دي چې اسلام د افراط او تفریط دین نه ده. دغه جګړه چې د افراط او تفریط شکل یې اخیستی ده او د اسلام په نوم دغه جګړه ده، دا جګړه غیر شرعي جګړه ده، او د مسلمانانو دپاره د صلحې دپاره د صلحې په باب باندې د هغو د خبرو اترو او د مفاوضاتو مذاکراتو په ارتباط باندې د آیاتونو او د احادیثو په لیکلو سره هلته ټینګار شوی ده، واضح موقف ده. کله چې موږ د جګړې نارواوالی بولو، معلومه خبره ده، ډېره واضح ده چې د طالب جګړه د موږ هدف ده. دلته موږ د طالب نوم اخیستی ده، دلته د ما په وینا کې، د جناب سفیر صاحب مجددي صاحب په وینا کې، د رابطې عالمي اسلامي او د موږ د ټولو علماو په بیانو کې چې اووه نفره موږ بیانې له افغانستانه درلودلې، په ډېر واضح شکل دا موقف واضح شوی ده. دا چې تنها په پرېکړه لیک باندې باید ټینګار ونه شي او د پرېکړه لیک نقاط نه دي، ولې په بیانو کې هم ډېر واضح موقفونه هم د موږ له علماو لخوا نه او هم د پاکستان د علماو لخوا نه، خصوصا د سعودي د رابطې عالم اسلامي له مشر لخوا نه، په ډېر وضاحت سره دغه جګړه ناروا وبلل شوله او مخالفین یې صلح او مذاکراتو او خبرو اترو ته راوبلل. ولې حليمي صاحب، دلته په دې پرېکړه لیک کې داسې راغلي چې یعنې د جګړې له طرفینو غوښتل شوي دي چې سولې ته لومړیتوب ورکړي او سوله وکړي، اما اوس داسې فکر نه کوئ چې د ځینې کسانو په اند باندې د افغانستان دولت او طالبان تقریبا په یوه تله کې تلل شوي دي په داسې پرېکړه لیک کې په دغه ماده کې؟ نه، دلته دا کنفرانس د علماو د کنفرانس د قرآن او د سنت په رڼا کې ده. د قرآن هغه صریح آیات هم دا ده چې د جګړې خواوې، دا مهمه نه ده چې د جګړې په جګړه کې حتما یو طرف ملامت وي بل طرف له ځانه دفاع کوي یا دواړه ملامت وي، اما دلته واضح غوښتل شوې ده چې د جګړې اطراف دې مذاکراتو ته کښېني. د قرآن حکم ډېر واضح ده، هغه څوک چې د جګړې یو طرف ده او صلح نه مني هغه بغاوت کوي. بناء موږ په قرآني آیاتونو باندې په نبوي احادیثو باندې تمسک کړی ده. د تحلیل دپاره به دا ډېره مهمه وي چې دغه آیات او دغه احادیث معنا څه ده، هدف څه ده. هدف ډېر واضح ده چې نور راځي له موږ سره جګړه کوي، موږ صلح غواړو، هغوی د صلح مخالف دي، او د قرآن حکم په دې ارتباط باندې ډېر واضح ده. بلې، یو موضوع بله چې ښاغلی حليمي، ولې په دغه کانفرانس کې د طالبانو استازو ته بلنه نه ورکړل شوې؟ دوه کاله مخکې چې دغه کانفرانس کله تاسو په یاد شي مکه مکرمه کې د وایسي لخوا نه کانفرانس وسو، دغه کانفرانس له بنودو یا له بندونو نه له موادو نه یوه ماده دا وه چې د پاکستان افغانستان د علماو ترمنځ باید کانفرانس وسي. له هغه نه وروسته موږ په دوبۍ کې دوه ځله د پاکستانیانو سره مجالس درلودل، یو ځل په پاکستان کې مجلس درلود، هلته هم دا خبره یاده سوه. تقي عثماني صاحب د پاکستان کې چې کله موږ د علماو سره مجلس درلود، په هغه وخت کې قبله ایاز دې مجلس مشري کوله، د موږ لخوا نه جناب مولوي صاحب عطا الله الدین مشري کوله. د تقي عثماني وویل چې طالبانو ته د دعوت ورکړل شي، د موږ لخوا نه په ډېر صراحت ورته وویل شي چې نه ته نامانې نه یو، بلکې موږ دعوت ورکوو. کله چې هغوی دعوت ورکوي، هغوی ته حتی هغوی ته د پاکستانیانو په اصطلاح دمکې ورکولې، او هغوی ته هم د دوی په خبره باندې چې موږ ته یې ویل چې تاسې لا څنګه پکې اشتراک کوئ، بنا هغوی ته دعوت ورکړل شوی دی. هغوی همیشه لکه تاسو چې خبرې له هر میدانه تښتېدلي دي، هیڅ وخت هغوی د دې توان نه لري چې چا سره مذاکراتو کې، د دې توان نه لري چې هغه د اسلام په چوکاټ کې له چا سره خبرې اترې وکړي. دوی ته دعوت ورکړل شوی دی او دوی دا دعوت نه ومنلی، او دا خبره له دوه کلو نه راهیسې روانه. بلې، یو بله خبره دا ده چې آیا تاسو پاکستانی علماو سره چې د هغوی د اسلامي چارو وزیر هم په دې کانفرنس کې ګډون درلوده، دا خبره ورسره مطرح کړه چې په افغانستان کې همیشه د جګړې او جهاد فتوا د پاکستان د خوانه د پاکستانی علماو له خوانه ورکول کیږي، او همدارنګه پاکستان چې ځانته اسلامي هیواد اسلامي حکومت وایي،
د دولت وسلوال مخالفین چې هغوی د امت فتوا ورته ورکوي هم دوی پټنځایونه ورکوي. آیا داسې کومه پرېکړه وشي چې په پاکستان کې به نور عالمان د افغانستان پر وړاندې د جهاد فتوا نه ورکوي؟ منګه دا خبره په ډیر صراحت له دوی سره وکړې. البته له کانفرنس نه مخکې او له کانفرنس نه وروسته موږ له دوی سره خصوصي مجالس هم درلود. په ډیر صراحت هم دا خبرې وکړې، له ښاغلي طاهر صفي نه نیولې چې هغوی د پاکستان د افغانستان په ضد فتوا ورکړې وه، مولانا فضل الرحمن، مولانا سمیع الحق، د سمیع الحق زوی حامد الحق، او مفتي رحیم الله، او هغه بل یې څه توجه والا ده که څه بلا ده، د ټولو په ارتباط موږ په ډېر وضاحت خبرې وکړلې. بښنه غواړم، په دغه قطعنامه کې که تاسو متوجه یو کمیټه تشکیل شوې ده، یو هیئت یا یو کمیټه تشکیل شوې ده. د دې کمیټې اساسي هدف او وظیفه به دا وي چې هر هغه څوک په افغانستان کې د پاکستان په ضد باندې فتوا ورکوي یا په پاکستان کې د افغانستان په ضد فتوا ورکوي، د طرفینو علما به هر طرف به د خپلو علماو مسؤلیت په غاړه لري. دغه کمیټه نن موږ دوی ته خپل اعضا معرفي کړل او پاکستان هم دوی ته خپل غړي معرفي کړل. د موږ د کمیټې مسؤلیت به د جناب لودین صاحب په غاړه باندې چې هغه په دې قضیه کې له پخوا نه په جریان کې ده او پوه ده، پکې دغه کمیټه مسؤلیت لري چې ټولو هغو موضوعاتو ته چې د علماو له خوا نه تشنج پیدا کېږي یا د علماو له خوا نه خلک تشنج ته هڅول کېږي او یا هم د یو د بل په ضد باندې د اسلام خلاف فتواګانې ورکول کېږي، دا کمیټه به د هغو اعمالو نظارت کوي. په عین وخت کې به رابطه عالمی اسلامی د دغه کمیټې له کارونو نه هم نظارت کوي او هم به پوښتنه ترینه کوي او هم به خپل موقف واضح کوي. بلې، بله خبره دا ده چې په دغه کانفرنس کې تاسو اشاره درلوده چې ځینې داسې علماو پاکستان نه ګډون کړی وو چې مخکې په افغانستان کې د جهاد او جګړې فتوا ورکړې وه. آیا په دې بحثونو کې تاسو دوی سره مطرح نه کړئ چې اوس اوازې دي چې پاکستان امریکایانو ته پوځي اډې ورکوي، آیا د دوی په مقابل کې به دوی جهاد اعلان کړي؟ ښه، موږ ډېرې خبرې درلودلې، ډېر هغه څه و چې په آینده کې به روښانه شي. په ډېر وضاحت سره موږ دا خبرې درلودلې. البته قادري هم یو نسبتا له نورو نه په دغو مسایلو کې اصلا دخیل سړی نه ده، صادق سړی معلومیږي. امید ده چې دوی په خپلو خبرو باندې ودرېږي. ښاغلی قبله ایاز او ښاغلی قادري دواړه هغه څوک دي چې د منطقې له حالات نه خبر دي، د همدې پښتونخوا اوسېدونکي دي. ښاغلی قادري شینواری ده او ښاغلی قبله ایاز د بنو ده، په دې وضعیت باندې ښه پوهېږي. داسې په آینده کې به پاکستان کې څه کېږي، په افغانستان کې به څه کېږي. ما په ډېر وضاحت باندې ورته وویل چې کله موږ له پاکستان سره هلته مجلس درلود، هغوی موږ ته وویل چې د مذاکراتو یا د صلحې دپاره یوازینی خنډ خارجي قواوې دي. البته هغوی په هغه وخت کې موږ ته وویل چې دا ګن چې د کوهي کې پروته دا ګن به ایستل کېږي او بیا به کوهی پاکېږي. ما په رسمي مجلس کې هم وویل چې دا خارجان خوصو وتل او په ډېر واضح طور مې وویلې په عربي اصطلاح چې ذهبت الى ما ذهبت الیها، دا قواوې هلته ولاړې چې چیرته یې غوښتل. بناء موږ دا ټولې خبرې کړې دي، په ډېر وضاحت هم دوی سره مجالس درلودل. زه ډېر امیدواره یم چې په آینده کې به دغه مجالس تاثیرات خپل ولري او خصوصا دغه کمیټه چې په جدیت باندې کار وکړي مثمر نتایج به ولري. بلې، بله خبره دا ده چې آیا داسې کوم څه په دې کانفرنس کې وویل شو چې که چیرته طالبان د دغو علماو یعنی دغه پریکړه په نظر کې ونی نیسي، لکه څنګه چې تاسو ویل چې د جګړې لامل طالبان دي، داسې کوم څه وویل شو که طالبان د علماو د غوښتنه یا د پریکړه لیک نه مني، په مقابل کې به څه کیږي؟ په کانفرنس کې تر شاید په کانفرنس کې نه، اما په مجالسو کې مخکې ما یادونه وکړه چې رابطه علم اسلامي به د دې کمیټې څارنه کوي. هر هغه هیواد یا په هغه هیواد کې چې علما له دغې د دې کمیټې له چوکاټ نه وځي یا خبرې اترې وځي او یا هغوی هغه جانب مقابل چې هغوی صلح نه مني یا بغاوت کوي، رابطه علم اسلامي په دې مکلفه ده چې د هغوی په ضد باندې د قرآني او د نبوي نصوصو په رڼا کې واضح موقف ولري او هغه د نړۍ مسلمانانو ته اعلان کړي. یو بله خبره چې اکثره په دې خبرو کې داسې ویل کېږي چې بهرني ځواکونه چې په راس کې امریکا دی له افغانستانه وتلي دي او لږ تعداد یې پاتې دی، دوی هم له افغانستانه وځي، نور په افغانستان کې دوی نشته دي. سوال دا دی او دا ویل کېږي چې د دوی جګړه نور مشروعیت نه لري. زما سوال دا دی چې مخکې له دې یعنی په دې تیرو 13-14 کلونو کې د طالبانو جګړه روا او مشروع وه؟ موږ له اولې ورځې نه دې جګړې ته ناروا ویلي دي او موږ همیشه دردېدلي یو. ولې یوه خبره به په ډېر وضاحت سره ووایم چې خصوصا له پاکستانه اخواته اسلامي نړۍ علماو ته
معلومات ډیر کم ورکول شوی دی. زه دومره ویلی سم چې کله زه جدې ته راورسېدم په جده کې د افغانستان په ریاض کې د افغانستان سفیر ښاغلی مجددي او د موږ په وایسي کې سفیر ښاغلی ډاکټر شفیق سمین دوی دواړه راغلي او مستقیما له رپورټ نه موږ د وایسي د مشر ملاقات ته ولاړو. په دوو ورځو کې څومره ملاقاتونه چې موږ کړي دي څومره د اوازه دوی ته شرحه کړې ده څومره د اوازه دوی ته شرحه کړی او د دې ذهن څومره بدل شوی ده. زه فکر کوم عربي نړۍ داسې نه ده لکه افغانان چې په هره موضوع کې کار ولري ډېر تکلیف غواړي چې د دوی ذهنیت واضح کې ډېر خلک په دې باندې نه پوهېږي چې طالب څوک ده حکومت څوک ده دا جنګ په افغانستان کې ده که پاکستان کې ده د القاعده څوک ده او داعش څوک ده. په ډېرو مسایلو باندې ذهن نه خلاصېږي خصوصا د افغانستان موضوع یو پیچلې موضوع ده یو پیچلی کړکیچ ده. په دغه ارتباط باندې عربي نړۍ ته تقریبا له دوو کلو راهیسې او اسلامي نړۍ ته هم په همدارنګه موږ په تیرو دوو کلو کې ډېرې هلې ځلې وکړې د اندونیزیا علما د اسلامي نړۍ علما په قطر کې علما په مصر کې علما همدارنګه په سعودي کې علما هغوی هم دې ته قانع کړل یا هغوی ته مزاحت ورکړې قضیې چې دا قضیه په دې شکل ده او دوی ټول په دې باندې اوس قانع دي چې دا یوه ناروا جګړه وه او ناروا جګړه ده ولې دا چې دوی ناوخته پوه شوي دي یا د دوی ذهنیت په خپل وخت کې مسؤلینو نه دي مسؤلین نه دي توانېدلي چې دوی ته دا وضاحت ورکړي ډېر مسؤلیت به زموږ په غاړه هم وي. بله ښاغلی حلیمي تاسو په دې غونډه کې ویلي دي چې طالبانو ته د کفر کلمه نه کاروئ یا د کافر کلمه نه کاروئ طالبان زموږ وروڼه دي. اما څه موده مخکې تاسو طالبانو ته ویلي وو چې د دین نه لرې دي د قرآن نه لرې دي خوارج دي څه او څه او څه دي؟ جناب ورور چې زه د ما امید دا ده چې د موږ مطبوعاتي مسؤلین نه ټول نه ښیم البته بعضې کاشکې د دوی لږ علمي سطحه لوړه وي او په هدف باندې کار وکړي نه په الفاظو باندې. زه اوس هم دا وایم پر د روژې په شپږویشتم مې دا ویلي وو هر هغه څوک چې مسلمان قصدن د کافر په حیث باندې وزني هغه کافر ده او دا د ما فتوا نه ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ده چې فرمایي شباب المسلم فسوق وقتاله کفر مسلمان ته کنځا کول فسق ده او وژنه یې کفر ده. اما منګه د کفر ټاپه په هغه چا په ټولو باندې موږ د کفر ټاپه نشو لګولی. موږ اسلام له دې منې کړي لا نکفر اهل القبله ولا نکفر من یشهد بان لا اله الا الله. نه هغه چاته کافر ویلی شو چې کلمه وایي نه هغه چاته کافر ویلی شو چې هغه د اسلام کلمه وایي او اسلام یې قبول کړی. البته یو شي ته وضاحت ورکوم چې د موږ ځینې مطبوعاتي مسؤلین چې متاسفانه تاسو په دې مه خفه کېږئ یو ټول نه ښیم ډېره کمه شمار ښیم د هغوی حتی په مطبوعاتو کې علمي سویه ډېره ټیټه ده دا چې بیا اسلامي اصولو ته ولاړ شي او اسلامي نصوصو ته ولاړ شي. یو څوک ورور کېدلی شي خو دښمن وي یو څوک هیڅ خپل نه شي کېدلی ولې دوست به وي ورور هم دښمن کېدلی شي ورور. یعنی منظور مو دا ده چې طالبان ستاسو ورونه دي اما د افغانستان د خلکو دښمنان دي؟ د افغانستان د ټول ملت دښمنان دي. منګه د کفر ټاپه ځکه په چا نه لګوو چې دا یو ډېر عظیم لفظ ده دا د موږ ځان ته صلاحیت نه وکړو چې چاته کافر ووایي ولې د افغانستان دښمنان دي د اسلام نوم د دوی په اعمالو باندې بد شوی دی په دې کې شک شبهه نشته ولې په دې دا یو ټکی بیا غواړم واضح کړم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی وایي چې ته چاته هدایت نشي کولی مګر هغه چا ته هدایت کوو د هغه تره ده اما مسلمان نه ده خو تره خو یې ده. دلته انبیاء علیه السلام دي خځې کفار دي دوی مسلمانان دي دوی کفار دي خځې مسلمانان دي تر څو چې بیا دوی مسلمانان شوي دي. په یوه کورنۍ کې دوه ورونه دي هغوی سره دښمنان دي خو له ورورګلوي نه څوک اصلا انکار نشي کولی. موږ داسې دوی دوی مسلمانان دي د افغانستان دښمنان دي خو له دې نه انکار نشي کولی چې هم افغانان دي که افغانان نه وای موږ به دوی سره صلح نه کوله. بناءً موږ د مطبوعاتو دغه علمي سویه لږ باید هدفي شي لږ اساسي موضوعاتو ته ولاړ شي د دې په ځای باندې شي دوی یوه ډېره وړه جزیه راخلي او خبره ده چې هغه ستاسو څرګندونې د افغانستان د خلکو یعنی د خوښۍ استقبال سره مخ شو چې تاسو ویل په لومړي ځل لپاره تاسو دا جرأت وکړه دا خبره وکړه او کېدای شي دا د افغانستان خلک چې اکثره وګړي بې سواده دي پوښتنه ورسره یي. بله بختیار صاحب اوس هم وایم بیا هم وایم که په حکومت کې یم هم وایم او که په حکومت کې نه یم هم وایم نه دا چې زه نن په دې چوکۍ ناست یم وایم او سبا به بیا د نظام مخالف یم. له نه نظام نه څومره ضعیف نظام هم شي د اسلامي اصولو له مخې نه دا موږ ته بهتر ده
د اسلامي نظام د افغانستان د موجوده نظام په مقابل کې چې هر څوک جنګیږي دا د اسلامي اصولو خلاف ده. که د منګه ورور هم یي او مسلمان هم یي شیخ الحدیث هم یي خو د افغانانو دښمن ده چې د افغانانو په ضد باندې جنګیږي. یو بله خبره دغه پریکړه لیک نه وروسته چې یعنی ګڼو علماو د سعودي عربستان د علماو یا په کوربتوب باندې پریکړه وشوه، له دې نه وروسته که په افغانستان کې یو څوک وژل کیږي، بېګنا وژل کیږي یا په جګړه کې وژل کیږي، د دې مسؤلیت د چا په غاړه دی؟ د طالبانو او که د افغانستان د حکومت او طالبانو دواړو پر غاړه؟ له دې نه مخکې هم له دې نه وروسته هم هر هغه څوک چې جګړه غواړي او صلح نه غواړي، مسلمانان وژني، شرعي مسؤلیت او دنیوي مسؤلیت د هغوی په غاړه ده. زه بیا تکراروم، جګړه د موږ انتخاب نه ده، جګړه په موږ تپل شوې ده. موږ ټولو اسلامي نهادونو ته رجوع کړې ده، ورغلي یو او د صلح لاره مو پیشنهاد کړې. هر هغه څوک چې صلح نه مني او جګړه کوي د مسلم د افغانانو د مظلومو بچانو ورونو او خوندو د وژنو او د قتل مسؤل شرعا هم هغوی دي چې جنګ شروع کړی او جنګ ته دوام ورکوي، او د افغانستان په تاریخ کې به هم د دوی مختوري او دوی به مسؤلین وي. بلې، بله خبره دا ده چې که چېرته طالبان یعنی د نورو اسلامي هیوادونو هغه پریکړو ته چې په دوی باندې غږ وکړ، فتواوې صادرې کړې، یعنی مشهور علماو چې روانه جګړه ناروا جګړه ده او روانه جګړه ته ته د فسق و فساد نوم ورکړ، که طالبان بیا هم دې ته اتنا نه کوي، فکر کوئ چې اول خو به دغه پریکړه چې پاکستاني علما په کې ګډون درلوده پر طالبانو کوم اغېز ولري؟ زه متيقن یم اکثره د دوی شاګردان دي، کله چې د دوی د افغانستان په ضد باندې فتوا ورکوله او هغې اثر درلود، اوس چې د اسلام د اصولو سره سم فتوا ورکوي دوی، دا به هم اثر لري. یوه خبره ده. دویمه خبره دا ده چې موږ ته له شرعي او قانوني اصولو سره موږ ته مهمه ده چې موږ خپل حجت شرعي او قانوني د ټولو اسلامي هیوادونو او د ټولو اسلامي نهادونو پر وړاندې خپل حجت قائم کړو او خپل دلیل ولرو. دوی که چا نه منله، دا خو پخوانی ډېر مشهور متل ده چې قاضي زه ملامتولم ولې ما ځان نه ملامتوو. کله چې هغوی قرآني احکام نه مني، قرآني نصوص نه مني، احادیث نبوي نه مني، هغوی ته تحلیل پیدا کوي، ټوله دنیا ورته ړنده ښکارېږي او ځان ورته بنا ښکارېږي، ټوله دنیا ورته غلامان ښکارېږي او ځان ورته مستقل ښکارېږي، ټول علما ورته جاهل ښکارېږي، ځان ورته عالم ښکارېږي. دغه خودنمایي ده چې په اسلام کې په اسلامي اصولو دا پخپله یو جهل ده. بله، که چیرته مثلا د دومره علما او خبره چې د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه دي او بالاخره د پاکستان هم دا خبره کوي چې جګړه ناروا ده او سولې ته مراجعه وکړي، د خبرو له لارې خپل مشکل حل کړي، په اسلامي او شرعي لحاظ که بیا هم دا ډله نه مني دا خبره، خپل کار ته دوام ورکوي، جګړې ته دوام ورکوي، اسلام او شریعت څه حکم کوي؟ یعنی په دوی باندې کوم نوم بیا ایښودل کیږي؟ د قرآن حکم ډېر واضح ده چې دوه د مسلمانانو ډلې د مؤمنانو ډلو چې سره جګړه وکړه، تاسې د دوی ترمنځ صلح وکړئ، او که چېرته کوم طرف صلح نه منله، د هغوی په مقابل کې تاسې وجنګېږئ، ودرېږئ، موقف ونیسئ، او تر هغه پورې چې دوی د خدای حکم ته راجع شي. هغوی ته یې بغات ویلي دي، فإن بغت احداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء الى امر الله. یغوی ته په قرآني حکم باندې بغاوت کوونکی ویل شوی دی، نه دا د ما حکم ده، نه دا د مولانا قادری حکم ده، نه دا د مولانا صاحب الدین حکم ده، نه دا د مرحوم شیخ صاحب کشاف حکم ده، دا قرآني حکم ده. او په دې کې څوک بل تحلیل او بله تجزیه او بل تفسیر نه شي کولی. بلې، یو بله موضوع ده چې د طالبانو تر څنګ چې د افغانستان نظام پر وړاندې جنګیږي، یو بله ډله ده چې د داعش په نوم دا په افغانستان کې ځینې وخت د بریدونو مسؤلیت اخلي، یا تا په ملکي ځایونو کې چې بریدونه کېږي مسؤلیت دوی اخلي. آیا د دوی په اړه باندې خبرې وشوې؟ پریکړه لیک کې څه راغلي دي که نه؟ هماغه چوکاټ چې طالبانو ته تعین شوی دی دوی پکې دي؟ نه نه نه، ابدا نه هغه چوکاټ چې طالبانو ته تعین شوی دوی پکې دي، نه د هغوی په باب خبرې شوې دي. له هغوی سره د افغانستان حکومت په هېڅ وجه باندې نه صلح غوښتې ده، نه د صلح په لاره ورسره تللي دي، نه هغه افغانان دي، نه د افغانستان جز دي. که څه کسان له هغوی سره له افغانستان یي، هغه به هم پردي پاله خلک یي، اما د هغوی په ارتباط باندې د افغانستان د حکومت موقف واضح ده چې هغوی سره به جګړه کوي، هغوی به ختموي. له هغوی سره د صلح د خبرو اترو اصلا هیڅ برنامه نشته، نه په دې برنامه کې داخل دي او نه په هغه پالیسي کې چې له طالبانو سره موږ په مخکې وړو، نه په هغه پالیسي کې داخل دي. بلې، یو پوښتنه بلم دا ده چې آیا د پاکستان علما یا پاکستاني علما داسې کومه ژمنه هم کړې ده چې د سولې په پروسه کې به مرسته کوي او هغه د شرعي پلوه پر طالبانو فشار راوړي، هغوی ته به قناعت ورکړي چې
خپل دریز نرم کړي، د قر خبرې چټکې کړي. بختیار صاحب ډېرې وعدې وسولې، ډېرې خبرې سوې دي. اما زه فکر کوم چې په ډېرو خبرو ویلو باندې به کله مهمه به دای چې موږ ښه نتایج ترلاسه کړو. دې په ځای چې ټولې خبرې واضح وایو، د هغې نه به دا مهمه وي چې د افغانستان خلکو ته نجات ورکړو، او د موږ او د افغانستان او د پاکستان علما سره لاس یو کړي، او ټولې دغه اسلامي امت ته نجات ورکړي، خصوصا د افغانستان او پاکستان په خاوره کې چې څوک اوسېږي. په دې کې شک نشته چې موږ دوی ته ویلې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته چې من اعان ظالما سلطه الله علیه، چا چې له ظالم سره کومک وکړه الله تعالی به یې په دوی باندې مسلط کړي. دا هغه څه وو چې موږ دوی په ډېر واضح خبرې سره وکړې، دوی ډېرې صادقانه وعدې وکړلې. امیدوار یو چې دا وعدې عملي شي او په نږدې کې موږ نتیجه ولرو. وزیر صاحب، بله مسله ویل کېږي چې د وسلوال مخالفین یا طالبانو ته په عربي هیوادونو کې یو شمېر شیخان پیسې ورکوي، امکانات برابروي، حتی په ځینو هیوادونو کې دوی ته پناه ورکوي. آیا په دې اړه کومه یادونه وشوه چې د عربي هیوادونو شیخان نور له دغه ډول ملاتړ څخه لاس واخلي او دوی سره په دې شکل مرسته ونه کړي؟ بختیار صاحب، زه فکر کوم دا د ارشاد حج اوقاف وزارت دنده نه ده. په دغه ارتباط باندې د موږ د بهرنیو چارو وزارت، د موږ د امنیتي ادارې یو وی کولای شي، ځکه که موږ چا سره په دې ارتباط خبره کوو او هغه وایي چې څوک ده او چیرته ده او ادرس یې چیرته ده، او بیا موږ هغه ادرس ونه لرو، فکر کوم دا زموږ دنده نه ده. البته کله ښکاره ښکاره څوک ویل کېږي نو د هغوی په ارتباط باندې موږ تصمیم نیسو، ولې دا دنده د بهرنیو چارو د وزارت، د امنیت شورا او د موږ د ملي امنیت موضوع ده چې هغوی له خپلو همشانو خلکو سره دا موضوع شریکي. بله، وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم داسې پوښتنه وکړم چې تاسو ویل چې په شرعي لحاظ باندې ټول علما او دا خبره وکړه چې یعنی طالبان کومه جګړه چې کوي دا جګړه ناروا ده، په مقابل کې که یو څوک بل جنګیږي د دې ناروا جګړې پر وړاندې هغه ته کوم نوم ورکوئ؟ بختیار صاحب، ښه ده چې مرکم په پښتو ده او ما هم په پښتو باندې ویل. زه حکم نه ورکوم. یو شی باندې باید ډېر واضح شو چې احکام د افرادو دغه نه دي، د افرادو مسؤلیت نه دی. قرآني احکام موجود دي. هغه څوک چې د افغانستان د نوامیسو دپاره، د افغانستان د ملي حاکمیت دپاره، د افغانستان د نظام دپاره، د دغو مظلومو انسانانو د دفاع دپاره جنګېږي، په دې کې شک او شبهه نشته. په ډېر صراحت سره وایم، هغه شهید ده، هغه د خپلې دفاع دپاره جنګېږي. د دې خلکو د دې جنګیالیو حکومت صلح تلاسب کړی ده. څوک چې صلح نه کوي بیا هم هغوی وزني، دا شهدا دي، دا قهرمانان دي. الله تعالی دې زموږ خپل امنیتي او دفاعي ځواکونه وساتي. بله، آیا داسې پریکړه شوې ده چې بله غونډه به داسې کېږي، چیرته به کېږي، او دغه ګډ کاري کمیټه چې د دواړو هیوادونو د علماو نه تشکیلېږي کله په کار پیل کوي؟ موږ بېګا دا لیستونه معرفي کړل، خپل کسان معرفي کړل، پاکستانیانو هم معرفي کړي دي. اوس به منتظر دي چې څومره زر وکولی شي د رابطه عالم اسلامي مرکز په دواړو ډلو باندې په دا مشترک کمیسیون باندې غږ وکړي چې د هغوی اولینه جلسه په کابل کې یا پاکستان کې او یا هم په سعودي کې کېږي. امیدوار یو چې ډېر زر دا کار شروع کړي. د افغانستان د حج او اوقافو وزیر ښاغلی محمد قاسم حليمي، ستاسو نه ډېره مننه. کور مو ودان، سلامت اوسئ.